ابو امامه رضی الله تعالی عنہ دی حدیث کی پنځو مباحثو ته خیال کوي. اول باس احوال دراوی د حدیث شریف، دویم باس مختصر تشریح د حدیث شریف، دریم باس مقصود د حدیث شریف سده، څلورم بحث مناسبت د حدیث د کتاب الایمان سره، پنځم بحث حل د الفاظ مفرده او اعتراضات او جوابات. اول باس احوال دراوی د حدیث شریف مخکې تیر شوی، دویم باس مختصر تشریح د حدیث شریف ته وګورئ. حضرت ابو امامه رضی الله تعالی عنہ فرمایي یو سړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړ مل ایمانو، د ایمان علامه او نښه څه ده؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي اذا سرتک حسنتک، چې نیکي تا خوشحاله کی، وساعتک سیئتک، او غمجن کی تا گناه، پانتا مومن تا مومنه. غلط کار در نوشی رستا خپای، خکار در نوشی زرد باغ باغ شنو پا انتا مومن تا کامل مومن. قال یا رسول الله پا مل اسم گناه سشیده؟ قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اذا حاک پی نفسک شیون، گڑوڑے شندراشی ستا پزڑ کی سشینا سشی تردد کی تاواچی فدعه آغا پریک دا نپرد دیتی زڑ کے پیداش. درم بحث مقصود دا حدیث شریف الترغیب الى خصائل الایمان، دا ایمان خویونو تا ترغیب ورکول، و بیان علامات الایمان، دا ایمان علامی در تا ذکر کر. مناسبت دا حدیث دا کتاب الایمان سر واضح دا، حدیث کی علامی دا ایمان ذکر کئی او کتاب وضعم دے دا پارس. پینزم بحث حل دا الفاظ مفرده و اعتراضات و جوابات. ابو امامه رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نے یو سړی تپوس وکړ مل ایمان، ایمان څه شی؟ قال اذا سرتک حسنتک. اوس به پتا سه اعتراض وارد شي، سړی تپوس کړی د حقیقت د ایمان چې د ایمان حقیقت څه شی، او جواب ورته په علامې سره ورکړی شو چې نیکی دی خوشحاله کی او گناه دی خپه کی، نو دا ایمان دی. دا خو ایمان نه دی، حقیقت د ایمان خدا نه دی، علامه ده که. او ما سره خو د حقیقت باره کې تپوس کیږي که نه. پې پوه تاسو به جواب وکړئ چې عبارت په حذف د مضاف سره دی. تقدیر د عبارت داسې دی مل ایمان الکامل، ما علامت الایمان الکامل، د کامل ایمان علامه څه ده؟ جواب کې ورته کامل ایمان علامه وښودل شوه اذا سرتک حسنتک وساعتک سیئتک. فمل اسم گناه څه شی ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم علامه د گناه څه ده؟ دلته عبارت په حذف د مضاف سره دی. اذا حاک فی نفسک، حاک حیکن، حیک اثر ته وایي، زړه کې دی اثر وشي او نفرت ته نه پیدا شي، نو دا به فدعه بیا پرېږده دا ګناه. تاسو باندې به څوک اعتراض کړي ډېر ګناهونه مونږ کوو، زړه کې هم ترې نفرت نه وي، شوق هم وي ورسره، محبت هم وي ورسره، دا به څنګه معلومیږي؟ جواب دا په نسبت سره نفوس قدسیو ته، زمونږ او تاسو ته نه، په نسبت سره چا ته؟ پاکو نفوسو ته، پاکو نفوسو ته که نه، چې هغوی په عبادات او ریاضاتو باندې روحونه صفا کړي، هغې خلکو ته دا وایي، مونږ ته نه وایي. لکه حدیث شریف کې چې راغلی دا ما یریبک الی ما، هغه څه چې تا شک کې چې هغه پرېږده هغه څه ته چې شک کې دی، ځکه شک خو ډېر یو بد شی دی، سړی ډېر مریضوي، نفرت سړي زړه کې پیدا کوي. پې پوهېږئ که نه ستئ پوهېږئ؟ بل وایه. وعن عمرو بن عبسة رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من معك على هذا الأمر؟ قال حر وعبد. قلت ما الإسلام؟ قال فيه الكلام وإطعام الطعام. قلت ما الإيمان؟ قال الصبر والسماحة. قال قلت أي الإسلام أفضل؟ قال من سلم المسلمون من لسانه ويده. قال قلت أي الإيمان أفضل؟ قال خلق حسن. قال قلت أي الصلاة أفضل؟ قال طول القنوت. قال قلت أي الحجرة أفضل؟ قال أن تهجر ما كره ربك. قال فقلت فأي الجهاد أفضل؟ قال من وقر جواده وأهري قدمه. قال قلت أي الساعات أفضل؟ قال جوف الليل الآخر. رواه أحمد.
دې حدیث شریف د راوي حالاتو لګورئ. د دې راوي عمرو ابن عباسه دی. دا ډېر یو عجیبه صحابي دی. جاهلیت کې کله د بت پرستی نه ده کړې او چیلۍ به یې سرولي او وریځې به په ده باندې د سخت نور نه سوری جوړ کړی و. کنیت یې ابو نجیح سلمي دی، قدیم الاسلام دی. د چې ایمان راوړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خپل وطن ته لاړ شي چې کله ما د نبوت ظهور علی الاعلان وکړو نو بیا به راشي. دې وطن ته لاړ، خپل عبادات پې کول. نبی علیہ السلام مدینې ته لاړ، خیبر فتح شه نو دی واپس راغی، مدینې منورې ته راغی. د نبی علیہ السلام په خدمت کې حاضر شو، مدینه منوره کې اوسېدو. یو لوی جماعت د صحابه او د دنه د حدیث روایات کړي دي. د عثمان رضی الله تعالی عنہ د خلافت په اواخرو کې دی چې کوم دی وفات شو، او یا د علی رضی الله تعالی عنہ د خلافت اوایلو چې دی وفات شو. د ابوذر رضی الله تعالی عنہ اخیاپي ورور د ټول حدیث چې دنه روایت شوي 48 دي. مقصود د حدیث شریف بیان و علامات الایمان. مناسبت د حدیث د باب سره واضح دی ځکه علامې د ایمان پکې ذکر کی. دویم او پنځم بحث لګورئ، مختصر تشریح او حل د الفاظ مفرده و. عمرو ابن عباسه فرمای اتیت رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلم. فقلت ما ورته یا رسول الله مما قال هذا الامر، تا سره څوک دی په دې کار کې؟ علی هذا الامر، امر نه مراد اسلام دی. په اسلام کې تا سره مرګري څوک دي؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل حر و عبد، ابو بکر دی را سره او بلال دی را سره، یا حر دی را سره ابو بکر، عبد دی را سره زید ابن حارثه. لیکن د مسلم شریف د روایت نه معلومیږي چې د حر نه مراد ابو بکر دی او د عبد نه مراد بلال دی. دلیل د مسلم شریف حدیث دی، هغه وایي ومعه یومئذ ابو بکر و بلال، ابو بکر و بلال ورسره په دې ورځ. قلت بیا ته ما تپوس کوم مل اسلام، علامه د اسلام څه شی ده یا کمال د اسلام؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل طیب الکلام، خوږې خوږې خبرې کول، خلکو ته خوږې خبرې کول، و اطعام الطعام او خلکو له خوراک ورکول، دا اسلام دی. دا دواړه ولې خاص کړل؟ ځکه طیب الکلام دا روحاني غذا ده او اطعام الطعام دا جسمانی غذا ده. تاسې په دې پوه شئ، د روحونو دپاره غذا خوږې خبرې دي او د بدن دپاره غذا صالحه خوراک دي. دا دواړه ځکه ذکر کړ چې دا دواړه حقوق العباد دي. په خوږو خبرو د بنده روح ته تقویت ملاویږي د مخاطب، او په خوراک باندې د بنده جسم ته تقویت ملاویږي، او دا حقوق العباد دي. نو دا ځکه مقدم کړ. قلت بیا ته ما تپوس وکړو، خو سوال دا دی چې طیب الکلام په اطعام الطعام باندې ولې مقدم کړ؟ جواب دا دی چې طیب الکلام کې تخلیه عن الرذائل ده، خوږې خبرې، او اطعام الطعام کې تحلی بالفضائل ده، او تخلی مقدمه ده د تحلی نه، ځکه طیب الکلام مقدم کړ. قلت بیا ته ما تپوس وکړم مل ایمان، ایمان څه شی دی؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الصبر والسماحه، د ایمان علامه داره چې صبر کوه، والسماحه او ځوان مردي کوه. صبر په مصیبت، صبر د معاصیونه، صبر علی الطاعات، او سماحت ځوان مردي. او بعضې وایي صبر علی المفقود او سماحت علی الموجود. څه چې درنه لاړه په هغې صبر کوه، چې څه در سره و په هغې ځوان مردي کوه. صبر په سماحت ولې مقدم کو؟ جواب دار چې صبر یو سلبي صفت دی او سماحت وجودي صفت دی، جود او سخا.
او عدم په ممکناتو کې مقدمي کنه په وجود باندې، نو ځکه صبر مقدم. قال عمرو بن عباس قلت بیا ما ویل ای الاسلام افضل، کم یو اسلام غوره دی؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل من سلم المسلمون من لسانه و یده، هغه چې نور مسلمانان د ژبې او د لاس د ضرر نه بچي. دلته په تاسو اعتراض وارد شي چې سوال کې خدا ویل شو چې کم یو اسلام غوره دی، او جواب کې خو ته اسلام ذکر نشه مسلمان ذکر شه، من جواب موافق د سوال سره نشي کړ. تاسو په جواب کې په سوال کې عبارت په حذف د مضاف سره دی. تقدیر د عبارت داسې ایو اهل الاسلام افضل، قال من سلم المسلمون من لسانه، یا مضاف په جواب کې مقدر کړي ایو الاسلام افضل، کم اسلام غوره دی؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل اسلام من سلم المسلمون من لسانه و یده، دا چا اسلام غوره دی چې نور مسلمانان د ژبې او د لاس د ضرر نه بچي. دا مولانا نصیر الدین غرغشتوی رحمه الله دا ډېر عظیم شان شخصیت دی. دته به د سرحد شاه ولی الله ویل، لکه هندوستان ته حدیث چا راوړي دي؟ شاه ولی الله، مسند الهند، ټول سندونه هغه ته رسېږي که نه؟ او د پښتنو ته حدیث چا راوړي؟ مولانا نصیر. څومره زمونږ کابرین چې اکثره تیر شوي دي هغه مولانا نصیر الدین غرغشتوی بې ذات یا بالواسطه شاګردان دي، اکثره داسې. د غټه کارنامه دا ده چې په مشکات شریف دا حاشیه لیکلې ده. تاسو سره په دې مشکاتونو کې شته که نه غرغشتوي حاشیه؟ دا خو داسې چل دی، ډېره مختصره ده، په دې په قدر سړی نه پوهېږي، ډېرې شرحې سړی وګوري، کتاب ډېر درس کې نو د کتاب پته ورته ولګېږي، نو بیا به تاسو ته پته ولګي چې سره د اختصار نه دا څومره جامع ترینه حاشیه ده، د څومره کتابونه د نظر نه تیر شوي دي او دا حاشیه یې مختص کړې ده، بیا به سړي ته پته ولګي. ورکوټه ټکې به یې که نه ډېر غټ اشکالات یې پې تپه کړي دي. اوس پې پوه شئ په دې البشرا کې چې کوم دا صفا چاپونه دي هغې کې غرغشتو حاشیه شته که نشته؟ نه که نه، دا نه ده صحیح، دا غرغشتوي چې کومه حاشیه ده هغه صحیح. پې پوه شئ که پې نه شئ پوه. قال عمرو بن عباس قلت ما ورته ای الایمان افضل، کم ایمان غوره دی؟ قال خلق حسن، خسته اخلاق. خسته اخلاق دا خو ایمان نه دی که نه؟ نو دلته عبارت په حضرت ایو خصال الایمان افضل، په خصلتونو د ایمان کې خصلت غوره دی. هغه فرمایل خلقا، خسته اخلاق. خسته اخلاق سی ارضاء الخالق والمخلوق فی السراء والضراء، خالق هم خوشحاله ساتي او مخلوق هم خوشحاله ساتي، د مخلوق د حقوق خیال هم ساتي او د خالق دې ته خلق حسن وایي، خسته اخلاق، کریمانه اخلاق. قال دی وی قلت فای الصلاة افضل، کم یو منځ غوره دی؟ قال دی وی طول القنوت، رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل اوږد ودرېدل. و سوال دا چې طول القنوت خو مونځ نه دی، او سوال خو د مونځ شوی چې کوم مونځ غوره دی؟ جواب دار عبارت په حذف د مضاف سره دی ایو رکن الصلاة افضل، په ارکانو د مانځه کې کم یو رکن غوره دی؟ نو راته وفرمایل شو چې طول القنوت. قال عمرو بن عباس قلت ما ورته ای الهجرة افضل، کم یو هجرت غوره دی؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایي ان تهجر ما کره ربک، جب ته پرېږدې هغه څه چې ستا رب یې بد ګڼي. ګناه هجرتونو کې غوره هجرت دا دی چې سړی ګناه پرېږدي. قال دی وی فقلت فای الجهاد افضل، کم یو جهاد غوره دی؟ پې پوه شئ. قال در راته وفرمایل من عقر، جهاد به ورسره دلته راوباسي، جهاد من عقر جواده، ځکه چې حمل صحیح شي که نه؟ ځکه چې تپوس کې خو د جهاد تپوس شوی، د مجاهد تپوس خو نه دی شوی، او جهاد کې من ذکر شه، من خو مجاهدي که نه؟ نو جهاد به ورسره راوباسي. جهاد من، جهاد د هغې چا غوره دی؟ عقر جواده، قتل پرسه، چې اسې ووجل شي،
وحرق دمه ووینه توی شي ده دا ولې غوره دی ځکه جهاد د پارس هم پکې راغی او جهاد د راجل هم پکې راغی دویم دا چې جهاد د مال هم پکې راغی چې اسې لاړ جهاد د نفس هم پکې لاړ قال دی وی قلت بیا ورته ما ویل ای ساعت افضل په دې ساعتونو کې کم یو ساعت غوره دی د عبادت لپاره قال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل جوف الليل منځ د شپې الاخر رستنه من دا الاخر صفت د جوف ته د مضاف صفت ته ها دا غوره دی ځکه په دې کې د سړي ذهن برابري توجه د الله سره پوره رواه احمد وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من لقي الله لا يشرك به شيئا ويصلي الخمس ويصوم رمضان غفر له قلت أفلا أبشرهم يا رسول الله قال دعهم يعملون رواه أحمد معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه حدیث دی د معاذ بن جبل حالات مخکې تیر شوي رضی الله عنه مختصر تشریح د حدیث شریف ته وګورئ حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ فرمایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مې اورېدلی یقول چې هغه فرمایلی دي من لقي الله چې څوک د خدای سره مخامخ شي او شرک نه کړي د الله سره هیڅ شی ويصلي الخمس او پنځه منځونه کړي ويصوم رمضان او د رمضان شریف روزه نیولي غفر له دته به خدای ګناهونه وبخي قلت افلا ابشرهم آیا دی خلکو ته زیری نه ورکوم یا رسول الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دعهم پرېږده یعملو چې نور کارم کوي یعملو چې عمل کوي بیا به عمل نه کوي کنه چې خدای مچم بخي کنه زړور کیږي مقصود د حدیث شریف بیان د ثمرې د ایمان ذکر کوي د توحید چې هغه دخول الی الجنه مناسبت د حدیث د کتاب الایمان سره واضح دی دلته اعتراض دی چې من لقي الله چې څوک د خدای سره مخامخ شي او لقیه خو ماضي ده او مخامخ کېدل خو به وروسته دي جواب د تحقق د وجې نه چې کوم دی لقیه کوم کار چې متحقق الوقوع د هغې نه تعبیر په ماضي سره کېږي که نه نو ملاقات د خدای سره متحقق الوقوع دی نو ځکه یې تعبیر په لقیه سره وکړو الله وعنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الإيمان قال أن تحب لله وتبغض لله وتعمل لسانك في ذكر الله قال وماذا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وأن تحب للناس ما تحب لنفسك وتكره لهم ما تكره لنفسك دام د معاذ رضی الله تعالی عنہ حدیث دی مختصر تشریح د حدیث شریف ته وګورئ حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ فرمای انه سأل النبي صلی الله علیه وسلم چې د تپوس کړو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عن افضل الایمان په باره د غوره ایمان کې چې غوره ایمان څه شی دی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ان تحب لله چې ته چا سره مینه کې د الله د پاره وکي او چې د چا سره بغض کې نو د الله د پاره وکي وتعمل لسانك في ذکر الله او ته ژبه استعمال کې د خدای په ذکر کې دا بهترین ایمان دی قال بیا دی وی ما بیا تپوس کوه ماذا یا رسول الله د دې نه بعد څه شی دی ماذا په محل د رفع کې مبتدا ده ای شیء افضل بعد ذلك یا رسول الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل ان تحب للناس ما تحب لنفسك چې خلکو له خوښ کې هغه څه چې ځان د پاره خوښې وتکره لهم ما تکره لنفسك او بد وګڼې د خلکو د پاره هغه څه چې ځان د پاره بد ګڼې نو دا بیا ډېر بهترین کار دی مقصود د حدیث شریف بیان د افضل الایمان او ترغیب بعض خصائل د ایمان ته چې حب الله او بغض الله او ذکر الله دا بعض خصائل ایمانیه بیانوي مناسبت واضح دی ځکه حدیث کې خصائل د ایمان دي اوازه د کتاب الایمان هم د دې لپاره شوی وتعمل لسانک دا تعمل دی ګورئ ښه په معنا د استعمال سره چې ته استعمال کې لسانک ژبه د اعمال نه دی په معنا د استعمال سره
فی ذکر الله د خدای په ذکر کې. دلته به یو اعتراض وارد شي ان تحب للناس ما تحب لنفسک، چې خلکو له خوښ کې هغه څه چې ځان دپاره دی خوښ دي. بعضې څیزونه د سړي د ځان دپاره خوښ وي او د نور چا دپاره نه وي خوښ. دلته عبارت په حذف د مضاف سره دی. ان تحب للناس مثل ما تحب لنفسک، چې خلکو له خوښ کې په شان د هغه څه چې ستا ځان دپاره خوښ وي. زموږ ځان دپاره ایمان خوښ دی که نه؟ نو دغه ایمان خو هم د بل چا دپاره نه دی خوښ که نه. دا خو عرض دی، عرضو کې خو انتقال نه راځي که نه. د هغې مثل هم د بل چا دقه شان دی، بل سړی مسلمان شي که نه. اوس پرې پوه شئ، ذاتي څیزونه دي زمونږ ډېر خوښ دي او د بل چا ته هغه نه دي خوښ. مقه شان خم د بل چا دپاره هم خوښ دي که نه. مثل به ورته راوباسئ نو بیا به مسله سمیږي. او وتکره لهم، چې ته بد وګڼې دوی دپاره مثل ما تکره لنفسک، په شان د هغه څه چې ځان دپاره بد ګڼې. درود شریف وایه اللهم صل علی محمد.